لا كم يا مودا لم تجري زمان كده كورد ليكانان كي رول وبيشكي مش مين اليو شبير باي دي نوستو بار دي كريزا بس غابا زيدي تبقى ما شام ده جامع وش ولا جامع وش ما شبير باي جي على كتسنيمة تدل تبود راسي داري دير غيلا كي جتي موش دوكان بكي نروالي وزان ورده بكي صحيح وشي اوسا دقا دالا كسي داري چیتا بودی اوی بودا مجید سے شوری مجید نشتا ہے نا اصل غفور سے اصل غفور اصل غفور تے ائی گونے کے نان جانا ہے کنا دیر کا نہیں او دور بس قصور دس مش یاد ہے بس خبر ہے جی کلاں دا خبر ہے تو بھی یاد ہے دسوی مش تو یاد ہے کہ بس کیمرے میں خدمت نہ موتا سے موتا سے دلی یوجی کنے بازار طریقہ کی او تا خپل دکان کې ودره د دیرشم دروازه ده وعلیکم السلام د اینی ټلیفون میسیجو نه رخلو شو کوم دا چې دمو او دا نه مودا نه ده هم نه مودا نه دی خلک خلک د ژوند خبره هغه کی پولیس کې خلک خټک دسه کوم مودا نه خټک چې تا نور د پلاستار کې په کور ده او قبر جوړایو هغه چې ایوالز بی مو قبر دغه سي جوړ شي اوس خو زلګه نه نه قبر جوړی کنه ها دوینه دوی تسلیم دکان ده سیدری چی تا غیبه لکه سیدری او گره دکان ده دغه کراولا دغه خوشاله چې هغه بل رځ ډیر غاو کو هرمونو کې چې موږ د کیمرا وو د څه تو کی تو که خوشاله کیمرا تو نه مړه دلته کې انټرنیټ کوټه کوټه غره ده نو را بل پکې راو دي د امیر صاحب څنګه مارا وره ایرور دې فرمایشته سیدری او چې مو مارا ولا دا وسوره خداجی کوم ده نو د سخاوت دی سیدلی دی او دی هغه تسلیم دی او ټول چې کی غنا مطلب یې هغه دکان ده په هغه کې شتور ده یې مو په کوټ دی ګلان بازار کې او هر قسم ته ډرینکس پکې چې کوم ده اویلیبل دی شوګر فری هم شته دغه هم شته پکې او آیس کریم هم پکې شته او هر قسم ته څه شته سي یا په کې چاته په کې میسج ورګه سلام دا او کوم کوم ملګری دی په بار دی مرګی ډیر دی مړه جنگل دی نروې کې دی او 56 سو عمران 56 56 یار نه نه دی یا خاص یار دی کنه او بغا شو رسول فضل غفور شو او اپنا خان اپنا خان کنه داسې نور اوس کوم مرګری مرګری چې کوم زین تر روزي کوشي چې سو ویني دا ګورو ته دوه سره نه کی سیدلی دی پکې یاد نکو سیدلی دی یاد هغه ته خو اول نه بهر علی واجد اقبال صاحب زاده خان اجبر حسین نوید خان شهزاده پریز ذکر الدین میرجا حضرت علی پراؤڈ محمد نیکس فضل رحمان فلاور خان علی انور خٹک جیکس خان مانا نو جیتا دی ای ولایت ایم بیسی تا نہیں رکھ لے شکنی جیزا ایسے خان شاہ نواز عمران نور و حضرت علی شاید حسین دا ملگری دی گوری شمس تبریز خان خدای مو خوشاله ساتا او مطلب چې کدی وطن نن مزدا کا پوزیشن به کوشش کوم څو لوري نو حالات صحیح نه ده.